الجن مبارکه سوره چې د قران عظیم شان دواویاومه سوره ده په مکه معظمه کې را نازله شوې ده. اتویشت مبارک آیاتونه لري. تلاوت او پښتو ترجمه یې له لومړي آیت څخه اوري. بسم الله الرحمن الرحیم. د الله په نوم چې ډیر زیات مهربان پورا رحم درونکی دی. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا. ای پیغمبره وایا ماته وحی را لګل شوی د چې د پیریانو یوې ډلې په غو سره قرآن ته وکی خود بیا یې لبرت سنیدو ورسته خپل قوم ته وویل مونږ خورا یو ډیر عجیب قرآن اوریدلای دی چې د سمې لارې لوري ته لارښوونه کوي. دې کبل مونږ پر هغه باندې ایمان راوړای دی او اوس به مونږ هیڅ کله خپل پروردگار سره څوک شریک نکړو. وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا. او دا چې زموږ د پروردگار شان ډیر لوړ او پورته دی. هغه څوک مېرمن یا زوی نه دی نیولای. وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا. او دا چې زموږ په هاند الله په باب ډیر د حق پر خلاف خبرې کوي. وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا. دا چې مونږ غنلې و چې انسان او پیرای هیڅ کله د خدای په باب دروغ نشي ویلای. وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا. او دا چې له انسانانو څخه جنو کسانو له پیریانو څخه د جنو کسانو پناه غوښتله. په دې ډول هغوی د پیریانو غرور لا نور هم زیات کړ. وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا. او دا چې انسانانو هم همغه ګمان وکړ لکه چې ساسي ګمان چې الله به کوم پیغمبر راونلېږي. وأنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا. او دا چې موږ د اسمان پلټنه وکړه نو مولیدل چې هغه له پیرادارانو څخه ډک دی او د اور غورځونکو ستورو باران کیږي. وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا. او دا چې په خوا موږ د خبرونو د اوریدلو لپاره په اسمان کې د ناستې ځای مندلو خو اوس چې څوک په پټه په غلا د اوریدلو هڅه کوي هغه د ځان لپاره په څارو ځای کې یو ور غورځونکی ستوری موجود مومي. وأنا لا ندري أشر أريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا. او دا چې موږ په دې نه پوهیدلو چې آیا د ځمکې له اوسیدونکو سره د کوم ناوړه چلند کېدلو اراده کړای شوې ده یا د هغو پروردگار هغو ته د سمې لارې ښودل غواړي. وأنا منا الصالحون ومنا دون ذلك كنا طرائق قددا. او دا چې موږ نه ځینې خلک صالحان دي او ځینې له دینه پرته موږ په بیلا بیلو ډولونو کې ویشل شوي یو. وأنا ظننا أن لن نعجز الله في الأرض ولن نعجزه هربا. او دا چې مونږ انګیرله چې نه په ځمکه کې مونږ الله به وسه کولای شو او نه په تیښته ماتي ورکولای شو. وأنا لما سمعنا الهدى آمنا به فمن يؤمن بربه فلا يخاف بخسا ولا رهقا. او دا چې کله مونږ د قرآن لارښوونه واوریدله نو مونږ ور باندې ایمان راوړ. نو هر څوک چې په خپل پروردگار باندې ایمان راوړي له هغه سره به د څه حق تلفي یا ظلم ویره نه وي. وأنا منا المسلمون ومنا القاسطون فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا.
او دا چې موږ څخه ځینې مسلمانان یعنی د الله امر منونکي دي او ځینې لا حق نه منحرف، نو چې اسلام یعنی د امر منلو چلند غوړه کړ، هغوی د ژغورنې لار ولټوله. واما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا، او کوم کسان چې لا حق نه منحرف دي هغوی د دوزخ د سون مواد ګرځیدونکي دي. وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا لنفتنهم فيه ومن يعرض عن ذكر ربه يسلكه عذابا صعدا. او ای پیغمبر وایا ماته دا وحی شوی ده چې که خلق په ثبات سره په سم لار تللی وای نو موږ به هغوی خو او بو سره خړوب کړیو ترڅو چې په دې نعمت سره هغوی وازمایو، او څوک چې د خپل پروردگار د ذکر نه مخ واړوي نو د هغه پروردگار به هغه په سخت عذاب کې اخته کړي. وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا، او دا هم وحی شوی ده چې جماعتونه د الله لپاره دي، نو دې کبل په هغو کې له الله سره کوم بل څوک مبلي. وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا، او دا چې کله چې د الله بنده د هغه د عبادت لپاره ودرید نو خلق پر هغه باندې د ورلویدلو لپاره چمتو شول. قل إنما أدعو ربي ولا أشرك به أحدا، ای پیغمبر وایي چې زه خو خپل پروردگار بل مولا هغه سره هیڅ څوک نه شریکوم. قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا، وایي زه تاسو ته نه د څه زیان رسولو واک لرم نه د څه ښېګڼې. قل إني لن يجيرني من الله أحد ولن أجد من دونه ملتحدا، وای ما د الله له مؤاخذې څخه هیڅ څوک نشي ژغورلای او نه زه د هغه له لمنې څخه پرته کوم د پناه ځای موندلای شم إلا بلاغا من الله ورسالاته ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا. زما مسؤلیت لدی پرته بل څه نه دی چې د الله وینا او د هغه پیغامونه ورسوم، او هر څوک چې د الله او د هغه پیغمبر خبره ونه مني د هغه لپاره د دوزخ اور دی او دغه راز خلق به په هغه کې د تل لپاره وسیږي. حتى إذا رأوا ما يوعدون فسيعلمون من أضعف ناصرا وأقل عددا. دوی بل خپل دغه چلن روان نه وړي تر دې پورې چې کله چې هغه څه ویني چې له دوی سره وعده کیږي نو دوی ته به څرګند شي چې د چا ملاتړ کمزورې ده او د چا د ډلې شمیر لږ ده. قل إن أدري أقريب ما توعدون أم يجعل له ربي أمدا. وزنه په هیګم چې د کوم شي یعنی عذاب وعده چې له تاسو سره کیږي هغه نږدې ده او کزما پروردگار د هغې لپاره کومه وګړه موده ټاکي. عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا إلا من ارتضى من رسول فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا ليعلم أن قد أبلغوا رسالات ربهم وأحاط بما لديهم وأحصى كل شيء عددا. هغه په غیب عالم دی، په خپل غیب باندې څوک نه خبروي پرته له هغه استاد نه چې هغه د غیب د څه علم ورکولو لپاره غوړه کړی وي نو د هغه مخکې او شاته هغه ساتونکي څارونکي ټاکي ترڅو چې هغه وپوهیږي چې هغه د خپل پروردگار پیغامونه ورسول او هغه د هغه ټول چاپیریال احاطه کړی دی او هر یو شی په شمار شمیرلای یې خیده.